ښه پرون موږ پاور اپشنونه مو وویله نن راځو په کمپیوټر کې څه رقم کولی شو چې یوزر جوړ کړو موږ چې د کمپیوټر انسټالیشن وکړو د یوزر څخه د دې در مخکې چې یوزر جوړ کړو کله چې مو د کمپیوټر انسټالیشن خلاص کړي مکمل انسټالیشن چې ختم سو راځو اول د واره زموږ وظیفه دا ده چې موږ د کمپیوټر اډمنسټریټر باید فعال کړو د کمپیوټر دوه رقمه اډمنسټریټر دغه دي اکاونټس دي یو اډمنسټریټر هغه دی چې زه د کمپیوټر انسټالیشن خلاص کړم د احمد په نامه باندې دا وینډوز ما ثبت کړي یو دا اډمنسټریټر دی مګر اصلا دا اډمنسټریټر نه دی اصلا د کمپیوټر د اډمنسټریټر د فعال کولو لپاره موږ راځو پر کمپیوټر باندې چې مو رایټ کلیک وکړئ راسو منیج ته پر منیج باندې چې مو کلیک وکړئ دلته پر لوکل یوزرز ان ګروپس باندې کلیک کوو پر یوزرز باندې کلیک کوو په دې ځای کې دغه اډمنسټریټر په نامه باندې دی دا اډمنسټریټر دا چې موږ د دې کمپیوټر انسټالیشن کړی دی د دې کمپیوټر انسټالیشن موږ په دغه نامه باندې کړی دی د احمد په نامه باندې مګر اصلي اډمنسټریټر چې دی هغه اډمنسټریټر یې نه دی فعاله د دې لپاره چې دا اډمنسټریټر فعال کړي راځي رایټ کلیک پر کوو راځو پراپرټیز ته په پراپرټیز کې پر اکاونټ از ډیسیبل پر دې باندې چې مو کلیک وکړئ کولی شئ چې پاسورډ هم ورکړئ دا هم اوکې اوس دا اډمنسټریټر فعاله شو کله چې زه دا کمپیوټر ریسټارټ کړم چالانه شي ماته یو د اډمنسټریټر په نامه باندې اکاونټ راکړي یو د احمد په نامه باندې اکاونټ راکړي او یو هم د مارنینګ په نامه باندې اکاونټ راکړي او یو بل د یو اس دبلیو ډي پی اکاونټ دی چې زه اکثره وخت داخلېږم چې دا اډمنسټریټر دی خو اصلي اډمنسټریټر چې دی هغه دغه یوزر دی د دې دا کولی شئ چې په دې ځای کې هم پاسورډ ورکړئ سیټ پاسورډ د دې لارې څخه هم کولی شئ چې پاسورډ ورکړئ پروسیډ یې کړئ دوه وارې پاسورډ ټایپ کړئ اوکې کړئ و دې اډمنسټریټر ته تاسو پاسورډ ورکړئ او کولی شئ چې د کنټرول الټ او ډیلیټ د لارې څخه هم کمپیوټر ته پاسورډ ورکړئ چینج پاسورډ نو پر دې رقم باندې موږ کولی شو چې د اډمنسټریټر یوزر فعال کړو د دې څخه وروسته موږ په کمپیوټر کې اکثره وخت دوه یا درې یوزره لرو یو یوزر زما خپل شخصي یوزر دی چې دا کمپیوټر مثلا زما دی زه د هغه یوزر استعمالوم یو یوزر دا رقم دی چې زه د کور څخه راوځم دا کمپیوټر زما ورور یې استعمالوي مثلا زما ورور یې استعمالوي زما د اکا زوی یې استعمالوي زما یو بل څوک یې استعمالوي د هغه دپاره زه کولی شم چې بل اکاونټ جوړ کړم هغه اکاونټ یا به دا رقم وي چې یا به سټنډرډ اکاونټ وي او یا به اډمنسټریټر اکاونټ وي که چیرې اډمنسټریټر اکاونټ زه ورته جوړ کړم دا معنی چې څونې رایټس چې په دې کمپیوټر کې زه لرم څونې تغیر و تبدیل چې زه راوستلی شم هغه هم کولی شي چې هغونې تغیر و تبدیل راوستلی شي او که مې چیرې سټنډرډ یوزر جوړ کړي دا معنی چې یعنې د دې کمپیوټر فول رایټس زما سره دي کوم تغیر و تبدیل چې هغه بل یوزر راولي پکښې کې هغه یې نشي کولی یعنې پروګرام نشي ځینې ډیلیټولی یو بل پروګرام نشي ور انسټالولی او مختلف دغه چینجز و تبدیل نشي پکښې راوستلی صحیح دی د دې لپاره چې بل یوزر جوړ کړو راځو پر سټارټ منیو باندې کلیک کوو راځو پر کنټرول پینل باندې کلیک کوو پر کنټرول پینل باندې چې مو کلیک وکړئ راځو یوزر اکاونټس ان فیملیز ته پر دې باندې چې مو کلیک وکړئ راځو یوزر اکاونټس ته پر دې باندې کلیک کوو په دې ځای کې منیج انادر اکاونټ په دې ځای کولی شو چې بل اکاونټ جوړ کړو بل اکاونټ چې جوړوو راځو پر دې ځای باندې پر کریټ ا نیو اکاونټ باندې کلیک کوو مثلا د محمود په نامه باندې زه غواړم چې بل یوزر جوړ کړم پکښې کې دا محمود په دې ځای کې یو سټنډرډ یوزر دی یو اډمنسټریټر یوزر دی دغه یوزر چې زه جوړوم دا څه رقم یوزر وي باید صحیح دی یا به سټنډرډ وي یا به اډمنسټریټر وي که چیرې ستا هدف دا وي چې ته وده ته فول رایټس ورکړې مکمل تغیر و تبدیل دی راوستلی شي ته د هغه لپاره اډمنسټریټر انتخابوې او که د چیرې هدف دا وي چې دی تغیر و تبدیل ستا په کمپیوټر کې را نه وستلی شي د هغه لپاره تاسو سټنډرډ انتخابوئ راځئ پر کریټ اکاونټ باندې کلیک کوئ د محمود په نامه باندې دغه د اکاونټ جوړ شو دا پس خلاص که کلیک پر وکړه صحیح دی کلیک چې پر وکړئ سیټ اپ پارنټل کنټرول په دې ځای کې کریټ د اکاونټ نیم چینج د اکاونټ نیم په دې ځای کولی شئ چې د اکاونټ نمبر بدل کړئ کریټ ا پاسورډ په دې ځای کولی شئ چې پاسورډ ور واچوئ چې ما درته ویل مال طریقه دا هم ده چې کنټرول الټ او ډیلیټ و موږ کولی شو چې ودې یوزر ته پاسورډ ورکړو بل چینج د پیکچر دغه عکس نه دی کولی شئ چې دا عکس چینج یې کړئ تغیر و تبدیل پکښې کې راولي مثلا دغه عکس راولي دا هم چینج پیکچر اوس د دې وروسته دا پیکچر شو یا دا عکس شو